بابک سے زړیر په ماجرا سره خبره کوم چې سپیکر صاحب تاسو نه رولینګ غواړم نه دنه جواب غواړم خو زه بیخي تاسو دې خبرې سره اتفاق نه کوم دا مسله تاسو د ذات او د ممبر د ذات نه ده دا خبره دغه کورسای ده د دغه ذمہواری دی اختیار ده او دغه ذمہواری ده او دا خبره بیا د پارلیمانی اصولو ده د پارلیمانی روایاتو ده که په دې پارلیمان کې پارلیمانی روایات نه وي تاریخي نه بیا اپوزیشن دا مو ایم پی اے دے اکرم خان دورانی سے تاسو ایم پی اے یی دلته کی دا چیف ایگزیکٹیو ناشته دا ایم پی اے دے دا پارلیمانی لیڈر ایم پی اے دے بابک صاحب دا جو جواب دا موضوع باندې خبر او کوي ما خپل موقف ته خو بپری لے کر موقف راکې دی دا دې سملای دی ریکارڈ ته خپل او پارلیمانی لیڈر با په اخیری پر 10 منټه کې راشي او یو ممبر با سحر نه ناشتی هغه خپل موقع ته کوي دا خبر هم غلطه دی کنټینیو کی تاسو خبره جناب سپیکر زبر دی ریکارڈ د پاره جم ممبر ما زبر د ریکارڈ د پاره دې سم لای دا خبري ضرور کوم بهرحال دا ستا ذاتی اصول کې دی شي دا دې سم لای اصول نشي کې دی زو سم په دې خپل موقف قائم ما او زه موضوع لرم جناب سپیکر مهرباني مهرباني جناب سپیکر څنګه مور حقیقت دا دی چې کدی یوې ځلې خبره کړې دا ظاهره خبره ده چې دا واردات دلته دی یوې زمانی نه کیږي دا چې کم تعداد دی دا ډیر لوی بدقسمتی ده چې په پښتنو کې ذاتی دشمنی د هغې موجوهات شته بل اړخ ته دا چې کوم ټارګیټ کیلنګ دی دا د هغې ظاهره خبره ده د هغې یو تعداد دی چې کوم د دهشتګردۍ واقعات دي دا هم په دې کې شامل دي جناب سپیکر جناب سپیکر موږ به په دې هاوس کې چې بحث کوو پاره موضوع باندې جناب سپیکر دا موضوع شو چې دلته واردات کیږي دا ولي کیږي او دا واردات به څنګه ودریږي او دا امنیت به څنګه راځي جناب سپیکر دا ډیره اهمه موضوع ده جناب سپیکر دیکھیے شک نشتے جناب سپیکر چې په دې خاوره کې شکر الحمدللہ شکر الحمدللہ شکر الحمدللہ چیرې دہشتگردۍ هغه واقعات نشتے چې کوم په تیرو کلونو کې وو یا په تیرو وختونو کې وو جناب سپیکر او ظاهره خبره ده دا هغې وجوهات دي ځکه چې دلته بدمنی لوکل نه ده دلته بدمنی ریجنل هم نه ده څنګه چې عنایت الله خان خبره وکړه دا بین الاقوامی هم مفادات دي بیا ظاهره خبره د دې منطقې دا چې کومه خطه ده دا هغې مفادات دي او بیا زمونږ خپل دلته لوکلی یا ریجنلی یا پروینشلی یا د پښتنو په دې بل کې خپل هم جناب سپیکر کمزور ہے موجود دی جناب سپیکر جناب سپیکر حقیقت دا دے چر دی بدمنے خلاف یا دا چکم واردات پار ترس باندھی کی گی یا چ پار شکل باندھی کی گی جناب سپیکر دا غید پار مضبوط اقتصاد دیر جات ضروری دے بل ادا چی ریاست او حکومت تعین کی دا گورننس دا زمن صوبہ را منگ تا دی وقت دا پتہ نہ لگی زه پرون باجوړ ته تلی وم هغه بله ورځ زه د شپې 9 بجې د باجوړ نه را روان وم په لکړو پولیس سټېشن کې چې ما وکاته داسې په 100 ګاډي ولاړو په 100 زه لاړم 9 بجې د شپې او هغه پولیس سټېشن کې چې ما تپوس وکړو هغه ګاډي ځکه ولاړو چې هغه اوورلوډ اوورلوډ ستا د دې هاوس منتخب ممبر ڈی پی او سره رابطه کوله ڈی بی او حضرت رابطه نه کوله خبر ایم نکولا مارا پولیس سٹیشن نہ تپوس کو چې دا گاڑی تاسو ولې ودرولې دي جناب سپیکر وی دا خبر ہے کوله چې دا اوورلوډ دي ما وی سرټن کی نوټیفیکیشن شته سر ډایریکټ شته دا په زبانی باندې خو نه کیږي جناب سپیکر دا په اقتصادی توګه باندې په گورننس کې چې موږ نن دلته ګورو زما باجول سیول انتظامی سره نه دی من بیا بیا دلته گزارش کوم چې دا صوبہ د دې صوبې گورننس دا د سیول ایڈمنسٹریشن ته حواله شي منون پامل کې چې پته ولګي اگر پښتنو هغه متل وي د ګڼو کسابانو نه غوا مرداریږي دلته زما پولیس سره بار علاقې اډو اختیار نشته هغه موږ ته اډو د شرم ویل نشي موږ نن دلته دا تپوس کوو چې دا فیصلې چا کړې دي آیا فیصله دا ده چې په هر دور کې په هر شکل کې دلته به وارداتی
دلته به پښتنو وجني، دلته به بته خوري، دلته به ټارګیټ کلینګي، دلته به اغوا برای تاواني. آیا موږ به د دې وجوهات نه معلومو؟ آیا موږ به د دې حل نه ورکوو؟ آیا موږ نن تپوس د دې حکومت نه کوو چې آیا په دې پېښور کې دننه چې دا دې ځای نه ته 15 منټه مزل کوې، 15 پیرې به ته خپل کارډ راوباسې او شناختي کارډ به ښایې، دا ولې؟ دا زمونږ چا سره دشمنی ده؟ دا څنګه دشمنی ده چې دا نه ختمیږي؟ په دې دشمنۍ کې موږ کردار څه ادا کوو؟ د دې دشمنو نه دا هاوس خبرېږي ولې نه؟ په دې دشمنو په دې هاوس کې اوپن خبره کیږي ولې نه؟ جناب سپیکر، دا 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 دوره لایټ خبره نه ده، ډېر په مارج رستره. دا مسله دلته د هر دار دار بشر ده، دا خودار چا مسله ده؟ آیا موږ دې مسئلې ته سنجیده یو؟ که موږ دې مسئلې ته سنجیده یو جناب سپیکر، موږ خواست کوو چې په دې هاوس کې دې په کلاو دا په دې نه کېږي چې د اپوزیشن ممبر به یو خبره کوي، د حکومت وزیر به پاسي او دا خبره به ورته کوي چې ستا په حکومت کې خو دوره دماکي نو خو دا چل دی نو بابک صاحب 15 منټ موږ ته پاتې جي او کسان پاتې خو جناب سپیکر زه ډېر به مارجر تر دا خبره کوم چې مالا به دې وختي مقرره کړې وه، ما برته دا عوامل ما به مسله مېښې وه، ما برته د هغې حل مېښې وه. جناب سپیکر دا موږ مه ډسکرج کوئ، دا تاسو د دې ایوان داسې ته چې موږ استحقاق وایو هغه استحقاق مجروحه کېدل هم دا دي. جناب سپیکر موږ زه د حکومت نه هرگز دا جواب نه غواړم، حکومت هرگز ما ته دا خبره نه کوي. زما په حکومت کې د ټول نه سیوا دماکې کېدې، زما په حکومت کې د ټول نه سیوا شهادتونه شوي دي، زما په حکومت کې ټول نه سیوا تاوان شوی دی. خو د هغې خو وجوهاتو د 2002 تر 2008 پورې په دې سواد کې دا ایف ایم ریډوان چې کلاو چې چلېدو دلته خو یو منتخب حکومت و، دا تپوس خو د هغې نه پکار دی چې هغوی دا غارونه ولې جوړول، هغوی دا ټریننګونه ولې ورکول، هغوی دا جهادي تبلیغات او تعلیمات کلاو ولې کول، په دغه ایف ایم ریډوانو باندې هغوی کلاو اشتعال ولې کلاو، هغوی دا ځوانان انسټیګیټ کول ولې؟ جناب سپیکر دا داسې مسلې دي چې دا دې نه پی ٹی آئی ځان پورې تړي، دا دې نه این پی ځان پورې تړي، دا دې نه جماعت اسلامي ځان پورې تړي، دا دې نه جمعیت ځان پورې تړي، دا دې نه پیپلس پارٹی ځان پورې تړي، دا دې نه آزاد ممبران ځان پورې تړي. دا د ټولې پښتنې منطقې مسله ده او دا مشکل دی جناب سپیکر. زه دا څنګه ومنم چې زه ایټمی قوت یم، زما په ای پی ایس کې 3 گھنٹې سلاټرنګ شوی دی، زما اومه خوله بچیا لال شوي دي، کوتره شوي دي، زه دې حکومت له پیغور نه ورکوم، نه پې الزام لګوم. خو دې هاوس ته پته ولګېږي چې دا ظالمان څوک وو، دا کار چا کړی دی، دا یې ولې کړی دی؟ موږ دلته دنیا خلک وفات شو، دنیا خلک وفات شي جناب سپیکر، د یوې پاټۍ نه. په جماعت اسلامي دلته حاجي دوست محمد وو، که زه غلطي کوم نه، هغه یې دلته شهید کړی دی. په مولانا فضل الرحمن صاحب باندې څو پیرې عملي شوي دي، په دې اکرم دوراني صاحب باندې په دې الیکشن کې چې کومې دماکې شوي دي، دلته آفتاب خان د پاټۍ خلک نشته په هغه شوي دي. ځکه د پیپلس پاټۍ خبره کوم، پیپلس پاټۍ لا خو د سر سر خلک وجلې جناب سپیکر. که د عوامي نیشنل پاټۍ خبره کوم جناب سپیکر، موږ د یوې یوې جلسې نه شپېته جنازې پورته کړې دي. زما په ولی باغ کې د اسپندیار خان په حجره کې خودکش حمله وشوه، منګ او شهادتونه راوچت کړو، شهیدان راوچت کړو، منګ سره خلکو تعزیتونه کوو، الټای منګ باندې پراپیګنډي وکړي چې اسپندیار خانو تختی دو. جناب سپیکر دا دلته یو منظم سوچ پروت دی، د دې نه منګ ولې انکاری یو؟ زه په دې خبر جناب سپیکر نه پوهېږم. منګ د هرې جنډې خاوندان، منګ د هرې نظریې خاوندان، زمنګ به یو بل سره نظریاتي اختلاف وی، خو د امن راوستو لپاره زه نه ګڼم چې په دې باندې کافران او مسلمانان ټول یو دي چې دلته د جناب سپیکر امن. زه خواست کوم جناب سپیکر دې حکومت ته چې مهرباني وکړي، دا صوبا د دې صوبې ټولې ضلع مهرباني وکړي. نن که دی وایي چې بونیر، په بونیر کې بیا ولې زما سیکورټی فورس د پوځ په شکل کې ناستې؟ زه تپوس کوم، زه دا حق نه لرم. ولې زما ډی پی او ته ضرورت، ولې زما پولیس ته ضرورت دی؟ زه دې حکومت لا د ریاست واکدار ادارو لا دا باور ورکوم، دا باور چې دا پولیس
او دا ولس وته تاسو مونږ پری دی د دهشتګر پلار دی دل تراشی او دل تری دهشتګر دیو کی د دې مونږ ضمانت دا ټول ولس ورکو ان شاء الله کته جناب سپیکر دا داسې مشکل دی چې دا د زمانو نه دی دا مونږ پی ٹی آئی ته نه وایو دا زما په دور کې دا په ایم ایم اے په دور کې دا پیپل پارٹی په دور کې دا پار دور کې او بدقسمتی بیا دا ده چې د پښتنو دا خاوره ورته کافر ښکاري دا مونږ وینو مونږ په دې خوشحاله یو چې بل ځای کې نه کېږي دغې ځای نامه اخیستل نه غواړم خو مونږ دا تپوس حق خو لرو چې د پنځو څلوېښتو کالو نه آخر ولې د پښتنو دا خاوره سوځي او سوځېدلې جناب سپیکر تاسو وګورئ جناب سپیکر په کلاو توګه پر ما چې څنګه ذکر وکړو د بابا جوړ او په ممندو کې دا ممبران ناست دي ناست دا دا بتخورای دا ټلیفونونه اوس هم راځي اوس جناب سپیکر دا زه به حکومت ته دام خواست کوم چې یو پارلیماني کمیټي جوړه کړي چې په دې ایشو باندې چې مونږ په کلاو توګه که کم خلک مونږ کار ته نه پرېږدي دا هغې نه به مونږ دا تپوس وکړو چې تاسو ته خوال پیدا نه شو په دوره کالو کې خو دلته امن رانغې مهرباني وکړئ د دې صوبې دا اختیار چې دی دا ایډمنسٹریشن ته پرېږدئ او دا سیکیورٹی پولیس په دې صوبه کې موجوده جناب سپیکر دا سیکیورٹی تاسو دې پولیس ته پرېږدئ که دې پولیس ته ضرورت وو دی ته مشکل وو د دوی په ډیمانډ باندې او د دوی په ضرورت باندې د پاکستان بل فورس چې دی هغه علاقې ته راتلی شي خو دننه جناب سپیکر چې تر څو پورې سول انتظامیې ته دا اختیار حواله شوی نه مونږ د سول انتظامیې سره ملاتړ کړی نه مونږ ورسره ولس ودرولی نه جناب سپیکر دا مشکل چې د بدقسمتۍ نه دا به داسې وي مهرباني تھینک یو حافظ